د اصلاح شوو تخمونو کیمیاوي سرې او ماشینرۍ ویش دی. د افغان ویاړ څیړنیزې او کلتوري ټولنې د علومو اکاډمۍ سره په ګډه د اکاډمیسین ډاکټر سید محی الدین هاشمي خدمتونه د یوې غونډې په ترڅ کې وستایل. په دغه غونډه کې د علومو اکاډمۍ غړو او استادانو په پښتو ژبه ادب ته د اکاډمیسین هاشمي کړي خدمتونه نه هیریدونکي یاد کړل او د یادې ټولنې له لوري د دغه ګام هرکلی وکړ او ویې ویل د افغان لیکوال دا ډول ستاینه به ځوانانو لیکوالو او څیړونکو ته دا پیغام ورکړي چې لا هم خپل هیواد او خلکو ته خدمت وکړي. نورحال د سید زاهد هاشمي په راپور کې. د افغان ویاړ څیړنیزې او کلتوري ټولنې د افغانستان د علومو اکاډمۍ سره په ګډه د پښتو ژبې لیکوال او څیړونکي ډاکټر اکاډمیسن سید محی الدین هاشمي خدمتونه او لاسته راوړنې د یوې غونډې په ترڅ کې وستایلې. د دغې ټولنې چارواکو ډاډ ورکړو چې دا لړۍ به غزوي او نور لیکوال او څیړونکي به هم د دوی په ژوندوني ستایي. پیل مله دا واخیست ان شاء الله د هیواد ګوټ ګوټ څخه هغه که د هر ولایت وي که په مرکز کې وي موږ به هغوی ستایو، هغوی ته به مینه ورکوو، هغوی ته به ډاډ ورکوو. د لمانځه غونډو په ترڅ کې به دوی ته مینه ورکول کیږي. په دا غونډه کې د علومو اکاډمۍ غړو او استادانو پښتو ژبې او ادب ته د اکاډمیس هاشمي کړي خدمتونه نه هیریدونکي یاد کړ او له نوموړي یې وغوښتل چې لا هم د ځوانانو روزنې لپاره خپلو علمي څېړنو ته دوام ورکړي. ډېر د ویاړ ځای ده چې په افغانستان کې له خلکو سره، له ځوانانو سره، احساس لرونکو ځوانانو او هڅاندو سره د ژوندیو د قدر اندازه ولګېده او د هغوی د لمانځنې په اړه یې غونډه ترسره کړه. د وګړو په زړونو کې د محبوبیت ماڼۍ ودانول دي. دا خو زه ډېر خوشحاله یم، ډېره زیاته ستاسو ته ټولو هر چا چې دا نوښت کړی، بله چې چا دا لویه دومره په چپه خوله دومره کار کېږي په دې ټولنه کې. ډاکټر هاشمي د څیړنیزو اثارو ترڅنګ پښتو ژبې ته 15 ټوکه بېلابېل اثار هم ژباړلي چې لیکوالو یې ژباړل شوي اثار د پښتو ژبې د بډاینې په برخه کې مهم یاد کړه. همدا ډول په موضوعي لحاظ استاد ټول ژباړلي اثار د اړتیا او یا هم د موضوع د اهمیت او ارزښت پر بنسټ غوره کړي. معنا دا چې نوموړي دغه اثر ژباړې ته مټې رانغاړلي چې له دیني، ادبي او فرهنګي، ښوونیزي او روزنیزو، تاریخي، سیاسي، حقوقي او روغتیایي ارزښت څخه برخمن وي او په ټولنه کې د لوستنې کمې محسوسیږي. اکاډمیس سید محی الدین هاشمي چې نیمه پیړۍ پښتو ژبې ته کار کړی او تر 100 علمي او څیړنیز اثار چاپ شوي، ډاډ ورکوي چې تر هغې چې د بدن غړي کار کوي خپل ژبې او هیواد ته به خدمت کوي. یو ګرامر ولیکم، مواد هم راسره شته دی او دا به اراده مې ده. دغه مې ارمانه چې دغه ادبي تاریخ ولیکم او ضمن په ولسي شاعرۍ باندې، د پښتو په ولسي شاعرۍ باندې یو تحلیلي کتاب لیکم د ژانرونو پېژندنو باندې او د دې په فلکلور او فولکلوري ادبیاتو باندې. دغه 11 کتاب کېږي د مسلکي د پښتو. دغه مې ارمان دی چې انشاءالله کار مې کړی دی، 90% نه زیات کار شوی، خو لږ کار غواړي. دغه خدای هیله ترسره شي، دغه ارمان مې پاتې دی. ډاکټر اکاډمیسن سید محی الدین هاشمي د سید هاشم زوی په 1314 لمریز کال کې د ننګرهار ولایت په کوز کونړ ولسوالۍ کې زیږېدلی. نوموړي په پښتو ژبه او ادب کې تر ډاکټورا زده کړې کړي. د کابل او ننګرهار پوهنتونونو کې د استادۍ ترڅنګ د افغانستان د علومو اکاډمۍ علمي غړیتوب هم لري. لوګر کې د چارو ادارې اړوند د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو انسټیټیوټ له لوري ضعیف مسؤلین او اداري کارکوونکي د وړتیا لوړونې 6 ورځني ورکشاپ څخه د یوې ناستې په ترڅ کې فارغ شول. نورحال د سمیع الله سخیل په راپور کې. لوګر ولایت کې د چارو ادارې اړوند اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو انسټیټیوټ له لوري د لوګر ضعیف مسؤلینو، مامورینو او کارکوونکو